سلامونه او نیک هیلې مو منئ. زه یم سباون، تاسو ګورئ د کیسه ډیجیټل یوټیوب چینل. نن خبره کوو د افغانستان د مهاجرینو متعلق کم کډوال چې دي په پاکستان کې میشت دي، د هغه متعلق څومره کسان تر دې مهاله پورې تللي دي، څوک روان دي، او تازه د پاکستان د حکومت کم وزیر اطلاعات چې دی هغه یو پریس کانفرنس اوس کړی دی، هغه کم څرګندونې دي، څه یې ویلي دي، دې متعلق تاسو ته خبر درکوو. او له دې ماسیوی د پاکستان او د افغانستان کم تعلقات چې دي هغه کم لوري ته روان دي، مثبت لوري ته روان دي، منفي لوري ته روان دي، او پر افغان مهاجرینو کم تاثیر به ولیږي هغه تر تاسو پورې رسوو. اول خبره کوو د افغان مهاجرینو. لکه څنګه ستاسو خبر یاست، د افغان کم مهاجرین چې دي، کډوال چې دي، په خاصه توګه ای سی سی کم کارډ یا افغان سټیزن کارډ کم لرونکي کم کسان چې دي، د هغوی د ایستلو کم لړۍ چې ده له پاکستان څخه هغه شروع شوې ده له 1 اپریل څخه. 1 اپریل په پاکستان کې اختر ورځ وله، نو په دې خاطر بیا یو څه ګیپ کې راغلی وو د دې کم لړۍ چې وه د 10 اپریل بعد کم اپریشن چې ولو د پولیسو کم محکمه چې هغه ته ویل شوي ستاسو د 10 اپریل بعد کم خپل کاروایان چې دي هغه شروع کړي د افغان کډوالو خلاف. خو د 10 اپریل مخکې هم داسې رپورټونه مو ولیدل د بلوچستان یا د خیبر پښتونخوا او داسې د پنجاب او د سند په بېلابېلو سیمو کې هلته کم کډوال چې هغه نیول کېدل او په زوره له پاکستان څخه افغانستان لوري ته لیږدول کېدل. اوس کم تازه شمیرې چې دي، یعنې شاوخوا 18 ورځې مو ویلی سوی له 1 اپریل څخه بیا تر دې وخته پورې شاوخوا 85,000 کسان له پاکستان څخه وتلي دي او افغانستان ته اوښتي دي. په دې 85,000 کسانو کې 25,000 کم کسان چې دي هغه ای سی سی کارډ یا افغان سټیزن کارډ لرونکي دي، او د دې ماسیوی دا 50 کم یا 55 کم کسان زر کم کسان دي، هغوی کم شمیرې چې دي هغه د پاکستان حکومت طلال چودھری چې اوس پریس کانفرنس یو وزیر اطلاعات دی، هغوی دا دعوه وکړه چې دا کم کسان دي زیاتره کم شمیر چې دي هغه افغان کډوال دي چې له دوی سره هیڅ رقم کم ډاکومنټ نه وو یا کم اسناد چې وو هغه نو ورسره، او هغه اوس دوی مجبوره کړل شوي دي. او دوی دا خبر هم وکړه چې په زیاتره کم کسان چې دي چې د پاکستاني پاسپورټونه یې جوړ کړي دي او نورو ملکونو ته یا نورو هیوادونو ته د پاکستاني پاسپورټو باندې تللي دي، دوی شکایت له بېلابېلو هیوادونو ورته کړی دی، نو دوی د هغوی کارډونه چې دي هغه منسوخه کړي دي او دا کم پاسپورټونه چې دي هغه یې منسوخه کړي دي، او هغه هم په د دې د ایستلو یا د اخراج یو کیسه ده چې هغه به هم پکې په دې کسانو کې شامله وي. اوس کم د کډوالو کم وضعیت چې دی په پاکستان کې هغه خورا زیات د اندېښنې وړ دی. هغه په دې معنا د اندېښنې وړ دی چې دلته کم کسان دي که څوک ای سی سی کارډ لري یا پی او آر کارډ لري یا داسې نور اسناد لري، له دې افغانانو ماسې پښتانه چې کم دي هغوی هم یو رقم د پولیسو په نښه دي، د هغوی کاروبارونه په نښه دي، ولې چې د افغانستان یا د افغانانو په نامه کم پولیس کم کسان چې دي هغه تنګوي، د هغوی کاروبارونه چې دي هغه بندوي. او څو ورځې وړاندې په کوټه کې پولیسو د افغانان یې نیولي وو، بیا هغوی کم ثبوتونه چې دي هغه ورته ایښي وو چې دا مو ثبوتونه دي، موږ غیر قانوني نه یو. خو بیا کم پولیسو چې هغه دا ورته ویلي ستاسو نکاحنامې راوړئ، نو مطلب له دې ستاسو څرګندونه کولی شئ چې څومره کسان چې دي کم پښتانه چې دي هغه له څنګه مشکلاتو سره دا وخت په پاکستان کې مخ دي. او یقینا په دې کې د هغه کم ګوندونه چې د پښتانو په نامه باندې ووټونه اخیستي دي، د پښتانو په نامه کم خپل سیاست چې دی هغه له لسیزو راهیسې کړی دی، او په دې وخت کې داسې خاموشه پاتې کېدل دا یوازې جرم دی، بلکې دا ډېر غیر اخلاقي یا غیر مو ورته ویلی شوی چې یو ګټه ولې چې کله چې دوی ګټه ځینې اخیستله، بیا همدغه پښتانه و همدغه افغانستان و، اوس چې کله پر دغه کسانو باندې بد وخت راغلی دی نو دوی خاموشه پاتې دي. او که خاموشه نه دي پاتې، که یو څه وایي نو یوازې تر اخباري بیان پورې، یو بیان پر ور کې بیا قرار آرام کښېني.
نو دا کم کسان چې دي افغانان چې دي هغه له ډېرو زیاتو مشکلاتو سره مخ دي. د دوی کم بېلابېل کم رپورټونه چې راځي چې دوی کله افغانستان ته د اوښتلو هڅه کوي نو هلته په کرښه باندې له دوی څخه کم سامانونه چې دي هغه ګرځول کېږي. د مثال په توګه افغانان چې دي هغه دا تورونه لګوي چې له دوی څخه موټرسایکل دی، له دوی څخه ټرکټر دی یا موټر دی یا له دوی څخه زرنج دی. ولې دا عام افغانان دي، دا مزدور کار افغانان دي. نو دا دلې چې کله په پاکستان کې میشت وو نو دوی به د ټرکټر وو یا زرنج به وو یا به موټرسایکل وو، دا به په دې باندې به د بشو وړه پیدا کول، خپله مزدوري به ورباندې کوله، خواري به ورباندې کوله. خو اوس کله دوی دا له ځان سره وړي هغه هم نه ور پرېږدول کېږي. له دې ما سوای هغه کم کډوال چې له چا سره سي پسونه دي، وزې دي یا داسې کم غوا ده یا بل داسې مالونه دي هغه له دوی سره نه پرېښودل کېږي. او کله چې دوی دا خرڅوي یقینا دا شیان خو دوی وړلی سوای، که دا هم نه ور پرېښودل کېږي، که چیرې یو چا جایداد اخیستی وي، چا سرای اخیستی وي، چا یو کاروبار جوړ کړی وی نو هغه کله چې دوی خرڅوي نو بیا د دې ځای کم کسان چې دي هغه بیا دا ظلم سره کوي چې له دوی څخه دا شان په نیمۍ بیه خو یوه خبره بلکې تر نیمۍ په نیمۍ بیه هم نه ځینې اخلي. او اکثره ځایونه خو داسې دوی په تمه وي چې کله به دا کسان لاړ شي او دا به دوی ته په مفته کې یا په خوښې دوی ته پاتې شي او دوی به دا میراث چې دی هغه به وخوري. نو د په مجموعي توګه د افغان کډوالو کوم حالت چې دی هغه یقینا ډیر خراب دی. خو که چیرې مو ورته وګورو که دا افغانان په دې وخت کې به دا رقم مشکلاتو سره مخ دي او دغه افغانان بیا ځي د کوم نسلونه چې 40 کاله په پاکستان کې تیر کړي دي او اوس یې کله افغانستان ته ځي او دوی په داسې حالت کې لیږدول کېږي نو د دې کوم نسلونه چې راپورته کېږي دا شی به د دوی په ذهنونو کې، دا شی به د دوی په زړه کې او کله چې بیا هم دوی ته کوچنی موقع میلاس او کوچني موقع میلاس د کسات اخیستلو دوی به یقینا د کم کسات چې دی هغه به نه یوازې د پاکستان د حکومت څخه بلکې د پاکستان کم غړی چې دی د پاکستاني په نامه کم کس یادي له هغوی څخه به هم د اخیستلو پوره هڅه کوي. نو یو کم تعلق چې دی په د افغانستان او د پاکستان یا د خلکو تر مابینځ په خاص توګه د پښتنو تر مابینځ هغه یو رقم د خرابولو پوره هڅه کوي چې دا کم تعلق چې دی هغه په پوره توګه له منځه ولاړ شي. له دې ما سوای بل لوري ته که چیرې مو وګورو د طالبانو او د پاکستان حکومت کم راشه درسي د هغه زیاته سوې ده او 2 ورځې وړاندې کم کسان چې وو د پاکستاني کم وفد چې وو هغه تللی وو د صادق خان په مشرۍ کې، په هغه کې د جاسوسي ادارو کسانو، دغه رقم د فوزي ادارو کسانو هغوی هلته له طالبانو سره لیدلي وو. هلته هم دغه رقم د فوزي او د جاسوسي ادارو طالبانو کم کسانو سره لیدلي وو او دوی په خاصه توګه پر سکیورټي معاملاتو باندې خبره کړې ده. په خاصه توګه کې چیرې ځانګړې کم پر TTP باندې دوی دا خبرې کړې دي چې د TTP سي پاکستان کم تورونه لګولي دي پر افغانستان باندې چې TTP په افغانستان کې له افغانستان څخه هلته کنټرولېږي، هلته د دوی پټنځایونه دي او وخت نا وخته تر ډیورنډ کرښه اوړي او پر پاکستاني ځواکونه باندې حملې کوي او بیرته افغانستان دورې ته ځي. په دې هکله باندې که څه هم طالبان دا الزامونه په وار دوی څه رد کړي هم نه دي خو په دې کم تصدیق چې دی هغه هم نه دی کړی او په دې باندې دوی دا الزامات هم لګولي دي په متبادل توګه باندې چې داعش دی هغه له په پاکستان کې ساتل کېږي او افغانستان ته لیږدول کېږي. نو دواړو لورو ته پر یو بل باندې الزامات لګول کېږي خو تر ډېره حده پورې کم د TTP کم معامله چې ده هغه د داعش په پرتله باندې زیاته پیاوړې ده. ولې چې کم زیاتره کم حملې چې کېږي، کم مړې چې کېږي یا کم بریدونه چې وشي په هغوی کې بیا کم ثبوتونه چې دي پاکستاني حکومت و افغانستان طالبانو ته په وار ورکړي هم دي او هغوی ورته پیش کړي هم دي. نو دا یو رقم موږ ګڼلی سوی چې د طالبانو یو رقم مجبوري هم ده ولې چې د دوی سیاسي مقاصد چې دي د دوی کم نظریه چې ده هغه د TTP سره یو رقم ده. نو دوی که چیرې TTP باندې یو څه عملیات کوي یا هغوی د خپلې خاورې شړي نو بیا به دوی ته هغه کم کسان چې دي کم د دوی
لاندې کوم طالبان چې دي هغوی ورباندې نیوکه کولی شوی چې کله دا کم کسان چې په دوی په پاکستان کې میشت وو، کله چې په افغانستان کې ناټو امریکایانو او جمهوریت وو، نو د هغوی خلاف چې کله دوی جنګونه کول، عملیات یې کول، نو د هغو کسانو باندې دغه ټي ټي پي کسانو باندې به ورسره مرستې کولې. نو که چیرې اوس داسې دوی د دوی خلاف ولاړي نو یقینا دوی ته هم یو سرخوږی جوړي او دوی تر ډېره حده پورې د دوی خلاف څه نسوی کولی. خو د صادق خان په سربړۍ کې کوم وفات تللی و هغوی هلته په دې خاص باندې موضوعاتو باندې خبرې اترې کړې دي او داسې خبرونه شته که څه هم دا تر اوسه پورې تصدیق شوي نه دي. داسې خبرونه چې تر ډېره حده پورې دی طالبان او پاکستانیان چې دي هغه سره صلاح او مشوره شوي دي او صلاح یې سره کړې ده. خو د دې کوم تردید چې دی یا تصدیق چې دی نه افغانستان طالبانو لوري چا کړی دی او نه هم د پاکستان لوري ته تر اوسه پورې نه تردید او نه تصدیق شوی دی د دې دعوو مطابق. بل لوري ته که چیرې موږ وګورو د افغانستان کوم تجارتي وفد چې هغه هم اسلام آباد ته رسېدلی ده، دا وخت هم په اسلام آباد کې موجوده دی او پاکستانی کم کسان چې تجارتي کم وزیران چې له هغو وزیر چې دی جام کمال له هغوی سره لیدلی، د هغوی له ټیم سره لیدلی دی او هڅه دا کوي چې د افغانستان او د پاکستان کم تجارتي کم شخړې چې دي هغه تر ډېره حده پورې هوارې شي. نو په مجموعي توګه موږ ورته کتلی شو چې د پاکستان او د طالبانو تر مابینځ کم تعلقات چې دي هغه تر ډېره حده پورې په رغېدو خواته روان دي. یو بل خبر دا هم دی چې اختار د پاکستان وزیر خارجه چې دی او دویم وزیر اعظم دی د شهباز شریف بعد بیا دی وزیر اعظم یا ډیپټي وزیر اعظم ګڼل کیږي، هغه هم ښایي سبا ولاړ شي و کابل ته د کابل دوره وکړي او دا له 2021 بعده د پاکستان اول وزیر خارجه دی چې تللی دی. که څه هم یو وخت کې کم طالبان چې ول هغه د پاکستان پراکسي ګڼل کېدل، د پاکستانیان یا د پاکستان حکومت تورونه ورباندې لګېدل. خو کله چې دوی حکومت ته رالل نو د دوی کوم اړیکې چې وي هغه له طالبان سره زیاتې خرابې شوې او نو شاوخوا تقریبا په دا 4 کلونو کې داسې وزیرت خارجه په سطح باندې کوم مذاکرات چې هغه نه وي شوي او دا اول وار دی چې اختار چې دی هغه ځي و کابل ته او مذاکرات کوي. دا د نن پورې کوم تازه معلومات زموږ کوم چینل چې دی هغه در سره خوښ کړئ، سبسکرایب کړئ او موږ ته د خپل رای یا سوالونه د کمنټ له لارې ضرور راورسوئ. ډېره مننه.